په تیرو دوه نیمو کلونو کې چې طالبان په افغانستان بیا واکمن شوي او د شپږم ټولګي پورته او پوهنتونونو ته د نجونو د تګ مخه نیول شوې، د افغانستان ټولنې او اقتصاد ته ډېر تاوانونه اوښتي دي. د افغانستان د پوهنې وزارت پخوانی سرپرسته رنګینه حمیدي وایي دا اوښتی زیان په لسیزو نشي جبرانېدی. اوس هغه نجونې چې مثلا درې کاله مخکې د شپږم صنف فارغې وې، هغه به سږ کال نهم خلاصوي، یعنی درې کاله ضایع کړي دي. د دغه درې کالو بیرته جوړول بیخي کم فیصد فامیلونه یا شاګردانې به وکولای سي چې که سبا دروازې د مکتب ور خلاص سي دوی بیرته خپل درسو ته ادامه ورکړي. یعنی دا قیمت د ټول افغانستان دپاره، د ټولو هغو جنکیانو دپاره ډېر ستونزمن قیمت دی چې ورکړی دي، او د دې جوړول یې اسانه خبره نه ده چې په راتلونکي شاید یعنی لس کاله یا درې چنده کلونه ونیسي یا پنځه چنده کلونه ونیسي چې دا قیمت یې موږ بیرته پر ځای کړو. د ښځو د حقونو یو شمیر فعالانې د طالبانو د حکومت هغه ګام ستایلی چې په یو شمیر ولایتونو کې نیمه عالي روغتیایي زده کړو ته اجازه ورکړې ده، خو دوی دا هڅه کافي نه بولي. بدبختي دا ده چې که د شپږم صنف نجلۍ فارغه سي او هغه بیا راسان یا مستقیم دغه د طبي انسټیټیوټ ته ولاړ سي، زما بیره دا ده د یو ښځې په صفت، د مور په صفت، د معلم په صفت، چې آیا د شپږم صنف نجلۍ به وکولای سي چې هغه یعنی اساسي درسونه چې په طبي انسټیټیوټ کې ورته تدریس کیږي هغه نجونې به وکولای سي چې دا تدریس مکمل درسره یوسي، او بیا دغه نجونې چې فارغ سي خو زموږ په شفاخانو کې یا کلینیکو کې زموږ د خوندو د مندو په خدمت کې بي، نو د دوی هغه د کار نتیجه به څنګه وي؟ د بشري او د افغان ښځو د حقونو فعاله میترا مهران وایي هغه نجونې چې ښوونځیو ته نه پرېښودل کیږي په راتلونکو څو کلونو کې به جبري ودونو ته اړ شي. دخترایی که مکتب نرفتن اگر یک سال دو سال دیگه نرن مجبور به ازدواج اجباری میشن یا مسائل بسیار متفاوت دیگری که دیگه هیچ وقت شاید نتانن دوباره به مکتب بر بگردن. موضوع از این که کوریکولم درسی طالبا چقدر تمام مکاتب طالبانی کرده و تا چند سال دیگه ایدئولوژی یا متفکری دگمو طالبانی خود در بین شاید یک قشر جوان مرد افغانستان تزریق کنه که باز نجات افغانستان از او انجلاب بسیار سخت باشه. په لسګو نظره کورنۍ د خپلو لوڼو د تعلیم لپاره ګاونډي هیوادونو ته کډو ته اړ شوې دي. فاطمه امیری د دولسم ټولګي نه فارغېدله چې په 2020 کال کې طالبان په افغانستان واکمن شول، او هغه او کورنۍ یې پاکستان ته کډوالۍ ته اړ شوه، خو هلته هم د قانوني اسنادو د نه لرلو له امله ښوونځي ته له تګ نه بې برخې پاتې شوه. به پاکستانی به سرنوشتی مثلا سرنوشتی ما معلوم نیستم و خودم میخواستم که دکتر شوم، آرزوی پدر مادر من بود، آرزوی خودم، ولی همینجی کلگیش فراموش کردیم. کچه هم ده طالبان و حکومت ادعا کوي چې په افغانستان کې د ښځو حقونه د اسلامي شریعت په چوکاټ کې خوندي دي، خو له تېرو دوه نیمو کلونو راهیسې ښځې او نجونې له شپږم ټولګي پورته له ثانوي او لوړو زده کړو بې برخې دي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ واشنگتن.